بسم الله الرحمن الرحيم. تاسو په بار بار پوښتنه باندې نن دا ګورو چې موږ سره مختلف قسم کوم یونټس دي د دغو کنورژن، یا مطلب دا چې موږ سره فار ایگزامپل که ډیټا په سینټي میټر کې وي، موږ ته ریکوایرډ په میلی میټر کې وي، یا موږ سره فار ایگزامپل یو ډیټا په میلی میټر کې وي، موږ ته په سینټي میټر کې پکار وي، یا فار ایگزامپل موږ سره یو ډیټا په فیټ کې وي، موږ ته په انچ کې پکار وي، یا په کیلومیټر کې وي، موږ ته په انچ کې پکار وي، یا په میټر کې وي، موږ ته په کیلومیټر کې پکار وي، یا په ګرام کې وي، موږ ته په کیلوګرام کې پکار وي، یا په کیلوګرام کې وي، موږ ته په ګرام کې، یا په ډیز کې وي، موږ ته په هارس کې ریکوایرډ وي. نو د دغه لپاره آیا په ایکسل کې څه فارموله شته؟ خو که وي نو کومه فارموله ده او طریقه یې څه ده، کوم قسم کنورژن کیږي؟ نو موږ نن دا ګورو. فار ایگزامپل دلته چې د کومه د کنورټ اولنۍ خبره ده چې او په دغه کې د ایکسل دپاره موږ سره یو فارموله ده چې موږ سره ډیره سترانګ فارموله ده، کنورټ وړه فارموله ده خو ډیر قسمه یونټ کنورژن یې موږ سره په دغه فارموله باندې موږ شی کړی شو، ترسره کولی شو. فار ایگزامپل دا اولنۍ چې کوم ټیبل مولی کله ټیبولیټډ، تاسو اسانتیا تاسو د پوهې دپاره ما دلته په ټیبولیټډ فارم کې لیکلی ده. فار ایگزامپل که موږ وکسو د دغې فارمولې سټرکچر، نو سټرکچر کې موږ سره اولنۍ د دغه فارموله څه شی دی، موږ سره د دغه فارموله اولنۍ کوم انټرنل پیرامیټر دی، دی موږ سره یو نمبر دی، مطلب دا چې په دغه کې به یو نمبر زروسي. ای نمبر نه بعد چې د کوم نمبر څه کنورټ کې دا به د یو سپیسیفیک یونټ سره تعلق لري. نو موږ سره فار ایگزامپل موږ ورته ویلی شو چې بیس یونټ، مطلب چې په کوم یونټ کې دی، او بیس یونټ نه موږ چې کوم کنورټډ ته دیا سم په فار ایگزامپل موږ دا ویلی شو چې دی موږ سره څه شی آلریډي یونټ چې په کوم یونټ کې دی، هغه یونټ په ولیکئ کاما او ټو بی کنورټ، چې کوم یونټ ته ته کنورټ کوې د هغه یونټ سمبولیک ریپرزنټیشن. نو په دا طریقه موږ سره څه شی کیږي که دا زه فار ایگزامپل تاسو ته دوزه کې لږ هایلایټ کړم، لږ به ښه وښکاري. فار ایگزامپل نمبر فارموله یې موږ سره چې کوم کنورژن د یونټ ولکي کنورټ د فنکشن نامه ده، اولنۍ پیرامیټر چې کوم نمبر یا کوم یونټ ته کنورژن کوي هغه به سلیکشن وکړي. دویم دا چې په کوم یونټ کې د نمبر وي هغه یونټ په ولیکي په ډبل کوټ کې دننه، بیا کاما، مطلب دا چې دا په درې پیرامیټر باندې کار کوي. اولنۍ پیرامیټر هغه نمبر دی، دویم پیرامیټر موږ سره چې په کوم یونټ کې وي، او دریم پیرامیټر چې کوم یونټ ته موږ کنورژن کوو. نو دی موږ سره دغه جنرل ساینټیک شو د دغې فارموله. اوس یې موږ دلته ګورو. فار ایگزامپل که موږ وکسو دلته زه څه شی لیکم، ما لیټس چې ولیکلو فایف، موږ سره فایف سینټي میټر که زه وغواړم چې فایف سینټي میټر د څومره میلی میټر برابر دی، نو زه به دلته کنورټ فارموله ولیکم. په کنورټ فارموله کې به زه اولنۍ چې کومې ما سره ویلیو ده دا څه شی، دا نمبر زه کنورټ کوم. نو که اوس وکسې فرام یونټ، د کوم یونټ نه ته کوم ته کنورټ کوې، نو دی موږ سره به څه شی کې دی، دا په سینټي میټر کې دی. نو سینټي میټر دپاره موږ سره څه شی دی، فار ایگزامپل دلته ما په ډبل کوټ کې ولیکلو سي، دا سینټي میټر کاما څه شی ته زه کنورټ کوم، زه کنورټ کوم ایم ایم، دا زه کنورټ کوم میلی میټر ته، دا سینټي میټر نه میلی میټر ته. انټر مو سی ووهلو، فار ایگزامپل دغه فارموله کې دلته سی ایم دی، سی ایم سینټي میټر، انټر مو کړلو. نو دلته وکسو فار ایگزامپل موږ سره د چې کومه سینټي میټر والا ویلیو ده فایف والا، دا په میلی میټر کې موږ سره د څه شي برابره، د ففټي برابره ده. مطلب ګوره که تاسو وکسو اولنۍ ویلیو شوه سینټي میټر دپاره سی ایم، او د میلی میټر دپاره موږ سره یونټ څه شی ایم ایم. نو سینټي میټر نه موږ دا کنورژن کو څه شي ته، میلی میټر ته ایم ایم ته. نو په دا طریقه باندې په د فارموله بار کې تاسو د فارموله کتای شو. فار ایگزامپل دلته موږ دا ګورو په د سیکنډ ایگزامپل سره، دلته ما څه شی ولیکلو، فار ایگزامپل ما ولیکلو 15 فیټ، زه ګورم چې دا څومره انچز برابر دي، زه به دلته څه شی ولیکم، کنورټ فارموله به ولیکم. کنورټ فارموله نه بعد دا نمبر زه کنورټ کوم، د څه شي نه کنورټ کوم. فار ایگزامپل دا زه ایف ټي موږ سره د فیټ دپاره یونټ دی، د فیټ نه زه کنورټ کوم څه شي ته، انچز ته. نو د انچز دپاره موږ سره آی این دی. فار ایگزامپل دا که دلته تاسو وکسو د میټر دپاره ایم دی، د میلی دپاره موږ سره ایم آی دی، داسې موږ سره این ایم آی دی، انچ دپاره موږ سره څه شی آی این دی، ای فیټ ته سره موږ سره فیټ دپاره څه شی ایف ټی دی، یارډ موږ ورته ور پښتو کې ګز، یا یو ګز دپاره موږ سره څه شی وایډ دی. فی الحال موږ د فیټ نه کنورژن کو انچز ته.
دا به زه چې کوم انټر مکړه چې انټر مکړه نو 15 فیټ موږ سره د 180 انچز برابر دی. فار ایگزامپل دلته موږ په دا بله فارمولا کې اوس ریورس کې دا ګورو، که زه وغواړم چې د انچز نه ما سره مثال په تور باندې 300 انچز کې ډیټا ده، خو زه غواړم چې ما سره دا کنورژن وشي فیټ ته، نو فیټ ته پاره به زه کنورټ فنکشن یوز کړم. په کنورټ فنکشن کې دا نمبر زه کنورټ کوم، د دغه نمبر یونټ یې ما سره څه شی دی آی این انچز کې دی، که ما کنورټ کوم چې شي ته فیټ ته، نو ایف ټی مې کړلو، فنکشن به بند کړم، کلوز او انټر به سی وهم، نو 300 انچز موږ سره د څه شی برابر دی، دا موږ سره د 25 فیټ برابر دی. فار ایگزامپل دا کنورژن فارمولا موږ فردر نور اکسپلور کوو، که زه وغواړم چې ما سره ډیټا په میټر کې وي او زه هغه فیټ ته کنورټ کړم، نو د هغه کنورژن دپاره فار ایگزامپل ما سره 50 فیټس کې ډیټا ده، 50 میټر کې ډیټا ده، زه غواړم چې زه دا کنورټ کړم څه شي ته کنورټ کړم فیټ ته. نو دلته به اول دا ډیټا زه سلیکټ کړم، دا ډیټا یونټ یې ما سره څه شی ایم ټی میټر کې ما سره دی، زه کنورژن څه شي ته کړم زه فیټ ته کړم، نو ایف ټی انټر. انټر نه بعد فار ایگزامپل دلته موږ سره میټر دپاره څه شی ده سنگل یونټ دی، نو دا ایم دی، انټر مې کړلو، نو دا ما سره څه شی شولو د دغه میټر اکویلنټ یې ما سره دلته راغی چې دا په فیټ کې څومره 50 میټر، دا موږ سره 164.041 اینڈ سمتھنگ، دا موږ سره څه شی شولو دا په فیټ کې اکویلنټ شولو. اوس زه دلته غواړم چې زه فار ایگزامپل کیلو ګرام کنورژن ګرام ته وکړم، یا د ګرام کنورژن کیلو ګرام ته وکړم. دلته ما څه شی ولیکلو، فار ایگزامپل 30 ما ولیکلو، 30 کیلو ګرام، دا زه په ګرام کې کلکولیټ کوم، نو زه کنورټ فارمولا دا ویلیو مسلې کړه کاما یې ما سره په څه شي کې دی، په کی جی کې دی، کیلو ګرام کې دی، دا زه کنورټ کوم څه شي ته، دا زه جی ته کن ګرام ته کنورټ کوم، انټر مې کړلو، نو دا ما سره 30 کیلو ګرام، دا ما سره د 30,000 ګرامز برابر دی. نو موږ کوو چې فار ایگزامپل ریورس کې دلته ما دلته یو بل زه تاسو ته جوړوم، فار ایگزامپل ما سره په ګرامز کې ډیټا وي، خو زه څه شي کې کنورټ کوم، زه فار ایگزامپل کیلو ګرام ته کنورټ کوم. دا ما فار ایگزامپل دا دوه دغه نه به زه هیډر جوړ کړم، دلته ما څه شی ولیکلو، فار ایگزامپل 250 ګرامې ما سره دی، زه غواړم چې کیلو ګرام ته کنورټ کړم، دلته مې کنورټ ولیکلو، کنورټ کې مې فار ایگزامپل دا ورکړلو، دا ما سره په څه شي کې په ګرام کې دی، کنورټ کوم چې شي ته، دا زه کیلو ګرام ته کنورټ کوم، انټر مې وویلو، نو دا موږ سره 250 ګرام دا د 0.25 کیلو ګرام برابر دی. نو موږ مطلب ریورس کې هم دا کنورژن کړی شو. دغه نه بعد فار ایگزامپل کیلو میټر نه زه فیټ ته زه دا کنورژن کړم، دلته ما سره لیټ چې 50 کیلو میټر دی، دا په فیټ کې څومره برابر دی، کنورټ فنکشن فار ایگزامپل دا ویل یو کاما په کوم یو کې دا ما سره په یونټ کې دا په کیلو میټر کې کنورټ کوم چې شي ته، زه فیټ ته کنورټ کوم، انټر مې کړلو، په انټر باندې دا ما سره 50 کیلو میټر دا د 164.04 د دغه شي برابر دی، د دغه فیټ برابر دی، دا ویډیو 16.40.41 نو دا موږ سره دغه فیټ برابر دی. فار ایگزامپل دلته موږ دا ویډیو بزت شي کنده مه لګه کم کړم، او 2 کیلو میټر کړلو، انټر مکړلو، نو دا چې 6561 فیټ برابر دی. فار ایگزامپل دلته ما 1 کړلو، 1 کیلو میټر د څومره فیټ برابر دی، دا 3280.8 دمره فیټ برابر دی. زه اوس څه شی کوم، لیټر کې ګورم چې څومره میلی لیټر دی، فار ایگزامپل 2 لیټر زه دا کنورټ کوم څه شي ته، میلی لیټر ته، کنورټ فنکشن دا ویلیو مسلې کړه، دا ویلیو ما سره په کوم فارمیټ کې ده، دا ما سره ده په ایل ټی په لیټر فارمیټ کې ده، دغه نه بعد کاما کنورټ کوم څه شي ته ایم ټی، فار ایگزامپل دا ما سره څه شي ته کنورټ کې میلی میټر ته کنورټ کې، انټر مې کړله، دلته دا ما دا نه بند کړی، انټر مې کړله، فار ایگزامپل دا ویلیو کې ډبل کوټ لیټر کنورژن زه کوم څه شي ته کنورژن کوم میلی لیټر ته، انټر مې کړله، دا ویلیو کنورژن دغه نه بعد به دلته د لیټر دپاره موږ سره یونټ څه شی ایل ټی دی، او د میلی لیټر دپاره موږ سره څه شی ایم ټی دی، انټر مې کړله، کنورټ دا ویلیو
لیټر نه ملی لیټر ته انټر فار ایگزامپل دلته مو څه ورکړله مو 30 ورکړله نیکس مو کړله اچ 3 لیټر ال ټی ټو ملی لیټر او دلته ملی ایم ټی نه ایم ایل ایم ایل ملی لیټر انټر مو کړله او دلته مو سره فار ایگزامپل دلته مو 2 ورکړله نو دا مو سره دا شولو فار ایگزامپل 1 مو ورکړه اصل کې موږ سره دا ملی لیټر یونټ چې کوم دی دا ایم ایل دی او ما څه لیکلی وو ما ایم ټي لیکلی وو نو دغې وجې نه دا هیش ایرر مسله یې ورکاله خو دلته فار ایگزامپل ما سره ډیز دي زه هار ته کنورټ کړم منټس ته کنورټ کړم سیکنډ ته چې څه ټایم ته کنورټ کوې نو ته یې کړی شي فار ایگزامپل 5 ډې دی په 5 ډې به ما سره د څومره برابر وي د ګینټو په حساب سره زه به کنورټ فنکشن یوز کړم دا ویډیو به یوز کړم دغه نه بعد چې دا کومې مو سره فار ایگزامپل دا ډیز دي دا ډیز به زه په څه شي کې ولیکم په فول ډے کې به ولیکم کنورټ به کم اوس ګوره دلته موږ سره څه شی دی زه مثال په تور باندې دا که ایر ته کنورټ کوم نو زه به څه شي ته ولیکم زه به وای آر ولیکم که زه ورځو ته کنورټ کوم زه به ډے ولیکم که زه ګینټو ته کنورټ کوم زه به ایچ آر ولیکم که زه منټ ته زه به ایم دا چې څومره ویډیو ته کنورژن کیږي دا ټول زه تاسو ته وښوم فار ایگزامپل فلحال موږ څه شی کو دا ډیز نه کنورژن کو ګینټو ته نو زه به دلته په ډبل کوټ کې څه ولیکم ایچ آر به ولیکم ایچ آر مو ولیکلو انټر مو کړلو نو موږ سره 5 ورځې دا څومره ګینټو برابر دی 120 ورځو برابر دی فار ایگزامپل دلته مو څه ولیکلو مو ډیز ولیکل او ډیز د څه شي ته کنورټ کم زه منټ ته کنورټ کم دا مې سلیکټ کړلو هایلایټ مو کړلو فار ایگزامپل دا هیډر چې کوم دی هیډر لا مو کلر ورکو هایلایټینګ او فونټ مو پکې ورکړلو دلته زه اوس لیکم فار ایگزامپل 3 ډیز دا د مو سره د څومره منټس برابر دي زه به کنورټ فنکشن یوز کوم په کنورټ فنکشن کې به دا یوز کوم دلته زه کنورژن شی کوم د ډے کوم څه شي ته کوم زه منټ ته کوم نو زه به ایم این ولیکم زه به انټر ووهم نو په دا باندې مو سره درې ورځې مو سره 4320 منټس برابر دي فار ایگزامپل اوندا چې کوم هیډر دی دغه سټایل مو کاپی کړلو دلته مو پیسټ کړلو دلته مو شکړو د منټ نه مو سیکنډ جوړ کړل فار ایگزامپل که زه ووړم چې زه ورځې څومره ورځې دوې ورځې دا مو سره څومره سیکنډ دی پکې دلته به زه کنورټ فنکشن یوز کوم دا ډیز به سلیکټ کوم دا ډیز یونټ په ولیکم او دا به زه څه شي ته کنورټ کوم دا به زه ایس ای سی سیکنډ ته به کنورټ کوم انټر مو کړله نو دوې ورځو کې مو سره 17 2 17 28 00 172800 سیکنډ مو سره په دوی ورځې کې فار ایگزامپل که مو 1 کړلو نو په 1 کې مو سره 86400 سیکنډ دی نو په دغو فنکشن باندې مطلب دا چې مختلف قسم فنکشن یا مختلف قسم یونټ کنورژن دپاره دا فارمولا انتهایی افیشنټلی په ایکسل کې موږ سره څه شی کړی شي کار کړی شي نو امید لرم چې دغې فارمولې په وجه باندې په هیل باندې به تاسو مختلف قسمې تاسو د یونټ کنورژن پرابلم چې راځي چې د دغه اکویلنټ اکوریټ چې کوم ویل یوز دا څه برابره ده نو هغې دپاره تاسو یوزنګ ایکسل او په ایکسل کې د فارمولا د کنورټ ولا صرف په سیګنیچر ځان پوه کړو چې اولنی پیرامیټر یا اولنی ویل یو اوندا ویل یو اخلي چې کومه ته کنورټ کوي پسې چې کوم پیرامیټر دی په ډبل کوډ کې چې کوم ایگزیسټنګ یونټ یې اخلي او چې کوم دریم پیرامیټر دی په دغه کې چې کوم یونټ دی ته کنورژن کې د هغه یونټ په پیرامیټر لیست کې مطلب د کوم یونټ نه کوم یونټ ته کنورژن کې او انټر ووهغې نو تاسو سره دا څه شی کې دا کنورژن کې انشاءالله د داسې بهترین کنټینټ او د ویډیو دپاره تاسو زموږ چینل ریګولرلی ویزټ کوئ انشاءالله چې دې نه ښه ښه کنټینټ په تاسو ته میلاویږي او د تاسو د کویریز او د تاسو د کوېسچن په بیس باندې لکه دا کوېسچن دا کویریز د یوزر د سایډ نه د ویور د سایډ نه د سبسکرایبر د سایډ نه راغلی وو چې د کنورټ فارمولا یوز موږ ته وښوه یا مختلف قسم یونټس کنورژن موږ په ایکسل کې په څه شي باندې کړی شو دغه دپاره کومه فارمولا شته که وي نو لږه ایکسپلین کړي نو په دا فارمولا کې موږ کوښښ وکړلو چې موږ دا ایکسپلین کړو یو جهان مننه مهرباني